اتمر هم خبرې پیل کړې. تازه اتمر میدان ته راودنګل دا چې طالبانو ته یې څه ویلي دي. په ویډیو کې راسره وګورئ دوستانو. زموږ پریس نیوز چینل ته مخ راغلاس کوم. خبریال ویبپاڼه لیکي د طالبانو له لوري په ملګرو ملتونو کې په ټینګار سره د افغانستان د استازولۍ د چوکۍ غوښتلو بسنه ونه کړه چې ملګرو ملتونو ورته دا حق ورکړي. په ملګرو ملتونو کې طالبانو ته د افغانستان د استازولۍ نه ورکول د طالبانو د حکومت د رسمیت پیژندنې هیلې یو څه پیکه کړې، مګر ملګرو ملتونو په خپله پریکړه لیک کې یادونه کړې ده چې د اوس لپاره به د طالبانو ته د افغانستان د استازولۍ څوکۍ نه ورکول کیږي، یعنې کیدای چې څه وخت وروسته ورکول شي. دې خبر د افغان سیاستوالو له لورې بېلابېل غبرګونونه خپل کړل چې له دوی څخه یو هم د پخواني حکومت د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر و. اتمر په خپل غبرګون کې دی ویلي دي چې طالبان باید د دولتونو په ټولنه کې د طالبان حضور ملي او بین المللي مشروعیت ته اړتیا لري. یوازې اتمر نه دی چې طالبانو ته د نړیوالې ټولنې د یو فعال غړي کېدو لپاره د ملي او نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو سپارښتنه کوي. افغاني ولسمشر حامد کرزي هم تېره ورځ په مرکه کې وویل چې د طالبانو حکومت داخلي مشروعیت ته اړتیا لري او دوی کولی شي چې د دې لپاره حداقل یوه لویه جرګه جوړه کړي. په داسې حال کې چې د کور دننه او بیرون په طالبانو غږ کېږي چې داخلي مشروعیت ترلاسه کړي، خو طالبان په ټینګار سره وایي چې حکومت یې په لسو ورځو کې نیول ښیي چې خلک ورسره دي. دوی د حکومت د خلکو په ملاتړ جوړ کړی دی. خو شنونکي بیا وایي چې دا یو بل بحث دی. د پخواني حکومت د سقوط سبب د هغوی فساد او نړیوالو ځواکونو وتل او دا په خلکو پورې په دې شکل اړه نه لري. د خلکو سره د طالبانو چلند معلوم